راغه دی راغه سوره یار تا خو سترګې بدلې کړې کائنات ما سره ده دا زماره دوستۍ په مخ څه پرېښودل شاسواره دا ته څه وې سلطان شاه خو دا زما د شاسوار خبره ده تاسو ځی دیداره کائنات راوله ښه ستا شاسوار مړ دی مړ دی شاسوار تنزونه پیژندم غلط شو یارو ما وایه ماته یار زه خو ستا دښمن یم زما مور ستا پلار وژلې دی واخله مانه انتقام ولې چپ ولاړې واخله مانه انتقام وایه که نه سلطان شاه خو له یو ټکې ګنډلې ده هغه ټکې په ما ډېر ګران دی خو زه خو دې په هغه ټکې ستومانه کړم چې ستا غوندې کمزر په سړي ته ما یار ویلې دی کائنات زه افسوس کوم چې زما پوجا ته ډېر تکلیف ورسېد زما لپاره تا ډېر تکلیف برداشت کړی دی زه افسوس کوم راځه کائنات راځه مخفه کېږه سلطان شاه دا د دې دور د یارۍ دستور دی دا تا څوک او شاسوار څوک ما شته نه کړی شاسوار زما د یارۍ سه سم نشته هغه به نه مني مونږ خو ورس ولیده کنه دا تا سره نواب صاحب د چا په سر دښمنی وکړه ستا په شاسوار ډېر اعتماد و دا تا نه دی اورېدلي چې خانان به بیا سره خانان وي په کې به توی شي د رامبیل چمبیل ګلونه سلطان شاه د ژوند هغه بدبخته جوارګر دی چې یو داو یې مونږ کټلو هر څه یې بیډه دا خوشتا دشمن دی قسم مینه په خدای زما دشمن دی خود چا ورور دی شناس خان اولم دی ځکه نه چې شاه سوار ورورې چوندی دی ځکه پرېږدم چې ستا مور ته ما د خپل پلار خون بخلی دی بیا به دې مور وایي چې سلطان شاه رانه د پلار بدل واخېستو زه شناس خان ځه دیدار راځه نواب شاه پور احمد خان و داد اخچری میر نشی چی داغ نصیب کائنات تس خبر چیز پا کم عذاب کرا گیریم اسم اس خزر آغلم نا تن پایگی کائنات تن نواب شاه پور احمد خان عزت تا یا نوکر لاسا چولے دے تک سلزل سلطان شاہ دا مرک سزاور کم آم فرن یخیگی خان بابا سلطان شاہ خو ما تا خور ویلی دی خان بابا سلطان شاہ معاف کی تا معاف ہے ٹکے زما پا کتاب کی نشتا چاہرہ بے گم پوئی کا کائنات پوئی کا کائنات تا بڑا خبر ندا سچو شو خون شو سا کائنات سا خبر کم لیتا زا
خان بابا کاینا سره ولی ستاسو رویه دومره سخته شو تاغی څه قصور دی هغه په دې خبرو نه پوهېږي ته خو پوهېږې که نه چې یو پېغله خیرنه لوپټه کور ته راوړي نو مور ورسره څه کوي خان بابا د نواب شاپور احمد خان کائنات به په خیرنه لوپټه خپلې اوښکې پاکوي ته به ورته ګورې څه به ورته ګورم څومره برداشت به تا کي راځه شناس راځه وایا ستا په انتظار ناست وم سلطان شاه بچو د نواب شاپور احمد خان خیرن مخ په اوبو نه پاکېږي تا ته وینو لپه غواړي تا وینو لپه دادا دا څه دي دا زه څه اورم دا ستا د نواب نیکه ظلم داستان و ستا غریب نیکه په خپله سینه کې محفوظ ساتلی و شاه سواره تا ته یاد شي ما تا ته یو ورځ ویلي و چې ستا د کتاب اخیري کیسه به درته زه کوم دا هغه کیسه وه چې تر نن رورسېده سلطان شاه د دې کیسې اخیري بنده و چې دې کور ته تا پخپله روستې و شهسوار ولې ژاړې ته خپل کتاب اخیري صفه نه شي لیکلی نه دا اخیري حرف ډېر ګران دی چې سلطان شاه نه راځم نو لاس مې رپي ډېر زور وټکېد سلطان صاحب دادا ډېر زور وټکېد سلطان صاحب څنګه ولیکم څنګه ولیکم شهسوار ستا د یار د یارې په معنی نه ته پوهېږي او نه مم دادا ما له اجازت راکړه زه ځم چېرته سلطان شاه لازم تا هغه نه خو راغلی بیا به مور شي خو مور او پلار دې انتظار کوي راځه چې اخیل ورشو زه به ول د خپل دوست نه معافي غواړم په لوکو لار رانه بیا مزه دادا سلطان شاه رانه روکېږي هغه چېرته هم نه ځي زما یقین دی چې ستا نه بغیر به هغه چېرته هم لاړ نه شي سلطان شاہ ماں معاف کا شاہ سوارا ازا جی زو بچے رازا سمرا نیم گڑی دی دن دی دادا پل مور پلان روانی م اوزڑا و ذہن میں بل زیدے روشن آرہ تسم دا مخاما کمرے ترانا نوزی تاز رنگ ده تنگیگی فیزو صد مخام پا دیارا که دیر ہے ریگم مئی ہے ریگا زدر سرم پا جیل کی دغشان دت شویم مخام دلی دلی مئی آدو دا جیل آمن حس دور شنارا شاسوار میرا وسته شاسوار بچی زمو بچی چرته بچی فیزو وګورا وګورا زما شاسوار تا وګورا زما زوی سمراخ کولی دی شاسوار داستا پلار دی سوار بچی پلارم بیا ژوندې شو شهسوارا دا هغه مور او پلار دی چې ما تا ته مړه کړي وو خلک وایي چې مړی نه ژوندي کېږي
زه ورو شنارم بیا ژوندي شو دوه مړي ژوندي شوي دي زه ځکه نه جاڼم چې تاسو ژوندي یې تاسو چې مړوې ما ډېر ډېر چړې دي کائنات نا وخت را دی خپلی کمری ته ځه کائنات ځه شناس خان په دې ټولو ګرونو پوهېږم دا لوبې زما لپاره څه نوي نه دي خو تاسو زما منئ نه پیر ته خو غوږ شئ چې دې څه وایي ستا په پیر چې خدای خبر څه شوي دي ولي یو ځای او لږې بل ځای او ما هغه پیر یم بدل شوی نه یم خو تاسو خپله کوئ او زما لوبه په ځای پاتې شي نو ته وایه زه خو سلطان شاه په هېڅ قیمت باندې نه پرېږدم ای خو نه پرېږدې خورور سره به دی سکے شاہ سوار یادوم آغا بزا پوئی کم نو بیا خو خبر اخلاص دا دا سلطان شاہ ٹول درکون ما تا معلوم دی کلے کور مالت خپل خپلوان نبی اوزارا اے چر تران نشی پٹے دی بیا گور ستا رازا چی پی ورزو کنا کینا کینا لک سارا خورا دا سا دا خادر دزی خونی دی چی پی ورزو پیرو آمدا زنور محلت نمنم زر تر زرا فٹافٹ دا کار کول دی پوش ولے خان بابا اس تا سما پاواز دروازہ نے لر کوے پاس کائنات پاس پاس اسا نا وقت دے سمدی بوتان سر خبر کوم سکر جس طرح سے بوتان ہم خبر گئی کائنات تا اس دا دین اسا غوارے تا بوتان دے انسانان نخ دی کائنات تا تش بوتان ندی تا دا نواب شاہ پور احمد خان دا رشتو روح ندی نواب محفوظ احمد خان ولاړ دی دا فیضو دی دا سایره بیګم دا تی هغه شناس دی دا شاه سوار دی دا ټول رومونه یو بل سره په جنګ دي سے تماشا کو کائنات دس
داسې خونړی تماشې لته دلته مه راځه. تاسو په ټولو خبرو زه پوهېږم. نه پوهېږې راځه، په دې ځان مه پوهېږه. تاسو وی دا کائنات ته زه خپل روح ځان سره وړم. ستاسو کائنات د روحونو په دې جنګ کې نه ودرېږي. معاف کا شاہ جی، معاف کا سن رہا گلے بادشاہ جی داستا بچے دے ستان معافی گواڑی کچھ کول تا تا سپتا دا سلطان شاہ زما دا زڑغلا کھڑی دا زما دا کوری زما عزت اللہ ظالم نواب لا سزا ور کولا بادشاہ جی اگر شاہ سوار وجلو ظالم لا سزا خدای ور کی انسان بہ انسان لا سزا ور کی ما تھا گورا زسیم بادشاہ سمونگا کھائے بادشاہ غدے اقا غدے اللہ ز غلام ت غلام من طول غلامان دخپل نفسن غلامان دخپل خواہشن غلامان اللہ بچا جی سلطان شاہ یو خطا کرے دا او دا خطا دروازہ توبہ دا دے ستاسو دروازے تر آگلے دے تاسو ورطا توبے دروازے مو بند ہوئی بچا جی مو بند ہوئی بلکیا جی بچا جی دلتا زما دا کور دروازہ نشتا والتا زما کور اللہ بادشاہ جی ستا کو بادشاہ جی ستا سو کور چرتا دے آغا ستا سو سلطان شاہ دیر مدہ پس دیرا تخپل کور آیات کو ارکڑی دیمار سا اس زمائیس نشتا بس دا زما کور دے دا زما کور دے اللہ اللہ ز سلطان شاہ ما بخلے زا ما پسی زما دزل دروازے بند کا التزما بوت پرس رو د بوتانو عبادت گئی دل تز د نور چغلی نم نور اس لینم بس حق اللہ حق نواب شاپور احمد خان تا سرور دے نشتا زمارو نشتا زماکور پس نشتا بس حق اللہ حق زما سلطان دسکو صدقو زما سلطان اول میں اگر تا جڑن چمالا زمارو رامانا استاد تا جڑن چمالا اگر آمانا تاسو دوانا مالی او زیوانی نرازی دا چخ کاری لگا چه وقت من دوانا دوستان یو زین اپری دی بابی شا سوارا تا اپل دوست والی آواز پری خود دو از دو کشم بابی ارانا خپا شو ما تا پتا دا ستا شاستان نخپا کیگی خود دازل دازل سویم بابی دلتا خونه دیر آغلی نا تو ولی پریشانی سو بسی ار جای کیو کر دیدم خو می نلی دم تا بان نازو نکی ایت چرت نزی خیر دی تو ورسل لگنا کام کوا بابی که دلتا راغی نو زمان دا پار ورد لگ مینتو کخا تا سر ولی دم رفی کر دی اخیر اخبا چرت زی تا تا پتہ نشتا چتا نوی نا غصم را سرگردانو زمان ملاقات لبم نرات لو
تا غدیر زیاد فخی زمانه با تا زیاد کرانی بابی تا خبری چیز ما سار مانده زد خدای هر وقت تا سوال کن چی خدای تا سدوار هیچ چری جدا نکی داسه که خانم داسه دی داسه ما گناه دا اما زما دا گناه لمبو تا ہو کورا داده سو ہو کر خپل ماسی سوزو تا تر غچن خواهیس دی فری برنگونه دی اما زما دا دنیا ٹول شزونه فریب دی مالی دوکرا کڑی دا ما تی دروغ ویلی دی دانه انتقام ماخلا سموشی پده ماما آوری دل بچه پور گناه پاکه سما ٹول وجود تور لگوا ما دا ٹول گناه انو نا پاکا کا اوت ده والی شوی خودی بس سوی ایم تو بم یو بیال دنیا دا و سما دنیا نوی شوی دا ما پا نوی دنیا کے پری دا ماما خانم طوفان دے زلے آسمان رنبی گی سما ٹول یری ختمی شوی دی حق اللہ حق حق اللہ حق حق اللہ حق حق اللہ حق گرانا شاہ سوارا زد اسی بد قسمتا جوار دریا چی پخپل جون کی محس تاونا دے گٹلے تا چی زد جواری دا میدان نا پاس والا او بیائی دا کول دی درشل نارا والا تا تا سماد از راو دا ذہن آگے پیت معلوم نو بیا چې ما د هم کې شاپو شو چې ستا مور زما پلار وجل دی ما په خپل پلار پسې نه خپل یارې پسې ډېر چړلې دي ما په خپل سترګو کې د پلار مینه پټه کړه چې ته ما ته دشمنونه وې چې نواب شاه پور احمد خان ته ودرېدم نو دشمن نه خپل یار مې ته غوښتو شاه سواره زه په دې خفه نه یم چتا مال پڑ کھولے رکھو خود پنے خپے چتا زما پیارے تم رغت شکل رکو سو بڑے خراب سڑے مو خوش تا پار نہ اس سما یو خواہش تے چپ کم مختا مال پڑ کر کرے دے ان پا مخ پم یو زل کھلے کہ ہر زے ہر چا تم خاموش شلو نما بم پا مخ کھل کا چپا کم تا مال پڑک را کرے رہے ستا سلطان شاہ بابا من تاسو پسی راغ لیو رازی چیز من کور تزو دل تبا یواز ایسا کوئی تا خپل کور کے خیم تاسو خپل کور کے خوش آلو سے شاہ سوارا بچے تو ادھو آیا نکستا منی دادا کتنا زی نبیزم نظم تاسر رویم زی مور او پلاس رکھی رازا شناس رازا نن دا غریب نیک کور ترا غلے رازا شناس روشنارا داستا مشر زوی دی سمانا واو نسیا دل تمال راشا سوشنارا
تا دوړ زامن رو رسیدل بچې دستاغه مردا چې تا بار وخت یاد ولای زه خپل رښتو لیدل له په خپل رالو سبا دروستو هیڅ سکنو مونږ ټول جدا جدا په یو شان دی ورته سوځیدو بابا ما بار وخت د پلار احساسو ته پوس کول زما پلار زما پلار هیڅ نشي ویلی بچی ستا پلار ډېر مجبور و خو اوس ټولې مجبورۍ ختمې دي شناسه تا احسان دې په ما دی چې دې غریب نیکه کور ته راغلی زه د غریب نیکه کور کې ډېر زیات خوشحاله شوم واه څومره سکون دی دلته دلته خو زما نه وړاندې زما دشمن موجود دی شاسواره دا تصویر د دلته نه لرې کړه نه دا تصویر هیڅوک نشي لر کولی په دې زمانه کم کم ځای کې بچ کړې سلطان حقیقت نہیں معلوم خبر ادا سے نہ نواب شاپور احمد خان وسیمی زانو پہ جنا زاول دو سلطان شاہ دوست تیم رستو دو نواب شاہ پورے مخان نوسی ریزا وخا شاہ سوار دو نواب بیر سا پیڑو عدد تے وخا یو سو پڑا خونو دو سلطان شاہ را پارا سی چتا دیر ہو رہے تر منزا غود رہے دو دات خنکے خنکے تا شاہ سوار ہم تا کلا دل تراغلے سلطان شاہ سشو لا یار دل چرتا ستا د خار نه واپس لاړ لا خط والا سلطان شاب چرتا لاړی شیم مبارک شه مهربانی ستاسو ډېر شکریا چې ما سره مدد وکړه دا زموږ انساني او اخلاقي فرض وو موږ خپل فرض پوره کړو رسول الله تعالی طرف زه ستاسو ډېر شکریا ادا کوم ډېر مهرباني اشی بچی ته بچرته زی زموږ کور ته بچی ډېر ښه ده اوکے نو خدای ما شي السلام علیکم سلطان شاه شو دا شي زمانه ته شو دس دی
جام مرگ دی سلطان شاہ دا مرگ انعام واغستا لان پا کلا حق ماچا آغا لوئی ذات دے دا ہر چانا لوئی دے دا روح قرار بخور کی دے سلطان شاہ قرار ہون دو بل کیا کچھ گول بول شناسا زیتتا باخری زل بیاوی ما مزا خپل خاور ما پریدا خان بابا ما زان دلتا ایڈیس نکڑی ستا صبح ویلے او زما د مور د کور تر منځ یو لویه فاصله ده خان بابا دا فاصله نشي ختمې ده تا هم خپل اصول بدل کړ واقعي واقعي د مور آواز ډېر خوږې د روشنارا یو آواز تا نه د نواب شاه پور احمد خان د نواب ټول خویونه هېر زخو سم د مور کور ته نیم تلې بیا یورپ کې سکی زما د پاره یورپ او داسې یو حیثیت لري هلته هم د مور پلار رشتې فرضي دي او دلته هم زمونږ رشتې یو شان دي ما ستا د پاره د دغې ټولو رشتو نه یوه رشته خوښه کړې ده کائنات نه خان بابا نه شناس تاسې د جبر رشتې نه خوښوي خان بابا
مال اجازت راکے داستا آخری فیصلہ دا سوارا زدت نمینت کم روز نلال شب شناس پا مینہ رخصت کر مادہ سلطان شاہ رو تسلہ ملامتا کے تیارے دے بیوسا ہوں دے غیرت تو ہمیں لگ پریدا زب آخر زان لب کم ہے تسلی ورکوں چھ ماں پارا دوستا پارا سوکڑا شناس ماں دوست وجلے دے اور زول غار ہوا کم ماتا جی کب امتحان جوڑ کو تسا خبر چیزا دا کم امتحان نہ تیرے گم زما خوی اوڑو کے ہونتے ارمانو پڑھ پا دیشو چی سلطان شاہ ہوں ماتا مخام حقی گیو مالا با مخبڑک راکھئی ماتا با غصہ ہوئی شاہ سوارے چپ چپ لوار وقت زانا با مخبڑک نوار کم اخوان نہ کئی بابی دادی مور دا اور دادی روڑ دی دا خسادر دی چی ما تا سلطان شاہ پسر کرو نن با پدی سادر نن با پدی سادر شاہ سوار ستا سر پٹائی شاہ سوار راشا دخور سر دی پٹکا خویندے چھ سر توری شنو رونے پا سر تور سر سادر چھا شا سوارا سلطان شا ستالہ پار زان ملکو دا سارا دوستی زد دے دا خوردن سر تور نشی خان بابا مالی اجازت را گئی کائنات شاہ سوارا مانت دے خپل کور بے رخصتو بی بی نواب سے خطا سے یواز میں پر دے کر گلاب دینا مکہ وزم سفار شنا زہر بیگم خان بابا سر چاہو کم امنا زمازد اسے ہی سوک نہ منی کائنات تم روالے کمزور شوا مورے زنظم نظم کائنات کائنات سمجھ زا زا بیگم کائنات
ګوزه احمد خان نواب نه ملنګ فقیر وایا ته په تاسو شوې دي او تا لرې کده نه اوسات زما د کوره لرې کده نه اوسات لرې کا دا آغا خانم جان نرا او گورا دا دا خدای نور دے بشارت تے بصیرت تے دا خدای کرم دے حق اللہ نواب سے تا دا بتانو عبادت کے تا دا خدای نو مخلم حق اللہ نواب محفوظ احمد خانا تا دا ځان نسو جوړ کړی دی تاسو دی الله راځه سرکش وروره راځه چرتا خان چرت ملنګ عبدالرحمن حق الله Allah, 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 Allah